بسم الله الرحمن الرحيم. شرح العقائد النسفية، درس نمبر 12. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وكمل أتباعه وبارك وسلم عليه. پرون مونږ ویلو چې وان المختصر المسمى بالعقائد للامام الهمام قدوة علماء الاسلام نجم الملة والدين عمر النسفي اعلى الله درجته في دار السلام پدې کې څه قدر خبرې کړې. نن بیا دې کې یو څو خبرې وکړو، سبا زړې خبرې را معاد کو، سبا ور سره نه وایو چې مزل ستاسو علی وجه البصیرت. وان المختصر اختصر يختصر اختصارا فهو مختصر، واختصر يختصر اختصارا فذاك مختصر. نباب د افتعال د اسم مفعول صيغه ده، یو مختصر دی، یو مقتصر دی، یو اختصار دی، یو اقتصار دی. بینهما فرق دقیق، د دواړو درمیان کې باریک فرق دی. مختصر هغې ته وایي چې الفاظ کم وي، معنی ډېری. مقتصر هغې ته وایي الفاظ هم کم وي، معنی هم کم وي. دلته کلمه د مختصر مستعمله کا معنی د الفاظ کوتا دي، خو معنی ځان کې ډیره رانغاړلې ده. لکه څنګه چې رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم ته الله رب الجلال داسې یو معجزه عطا کړې وه چې هغه معجزه جوامع الکلم وه. لږ الفاظو کې به د مبارک ډېر لویه معنی رانغاړله، د ډېر عظیم مقصد نه به تعبیر په ډېر وجیز او لږ او قلیل کلمات و الفاظو سره فرمایل. او هغه حدیث د دې چې د جملې د جوامع الکلم نه دي، د سیرت کتابونو راغستې دي، لکه مثلا سبل الهدى والرشاد، دا ټول حدیث ذکر کړي چې هغه د جوامع الکلم نه دي. اسلم تسلم، اسلام وروړه بس سلامت پاتې شو، مال دې بچ شو، عزت دې بچ شو، بیبي دې بچ شو، تا ته سیانت د دم حاصل شو. دومره غټ مقصد په دوه ټکو کې رانغاړل بس. نو مختصرم هغه کتاب ته وی چې الفاظ به لګي، معناګانې پکې بلاډي. دا څه موږ دومره وګ تفصیل پکې نه کوو، خو وجه دغه د چې الفاظ خو لګ دي، کتاب لګ دی، خو د کې معناګانې معنویت پکې ډېر زیات دی. چې مسما دی په عقایدو باندې، اصل د کتاب نوم هغې ته چې عمر نسفي ورته ایښودلی و، میزان العقاید به ورته ویلو، میزان العقاید. عقاید څه؟ میزان العقاید. او میزان څه ته وایي؟ ترازو ته وایي. په ترازو باندې اشیا تللی شي. نو په دې باندې هم صحیح او غلط عقاید تللی شي، د صحیح او د غلط عقایدو نشاندهی کولی شي. د جبریت، د قدریت، د رافضیت، د خارجیت، د اعتزال، د جهمیه، د مرجئه، د خوارجو، د مشبهه، د زیدیه، د زیدیه، د حشویه، د جعفریه، د باطنیه، چې څومره فرق زایغه باطله اهل باطل خلق دي، داغي د نظریو، داغي د آراو، داغي د افکارو، داغي د عقایدو جنازي ورکی وزي او تللی شي، باطل ثابت شي. او څومره چې د اهل حقو، د اهل سنت والجماعت صحیح آرا، صحیح افکار، صحیح نظائر و عقاید دي،
پاغي باندې عقلی او نقلی دلایل قائم شي او سړی هغه ته جوړ کی او آماده کی چې دا کې د خپلوم او د صحیح عقیده ده. میزان الاعتقاد دا قاعده تله نو مسمو په دغه باندې او د چاو د امامو ما درته ویلو کنه امام مصدر دی اما امنا او بیا مصدر مبنی للمفعول ذکر تاسی بداویلی چې هر مصدر محتمل احتمالات ستو یا سبعو فی مصدر معلوم دی و مصدر مجهول دی و حاصل بالمصدر معلوم دی و حاصل بالمصدر مجهول دی ویلیم دی کنه قطبی کی و شرح و تعذیب کی دلتا امام مصدر دی خدا مصدر مبنی للمفعول دی امام پا ماند ماموم مامون په معنا د مدبو او امام مدبو د قوم وی په امور دی دنیوي کې او دینیه کې په دواړو کې ځکه وته امام وای او اطلاق د په واحد او په جمع ټول باندې کېږي شارحین لیکلي دي. الهمام مشتقی دی ماخوذ د قصد نه دی قصد ارادی ته وي امام هم دی مدبوم دی خو همام مقصودم دی عند الحوائج د حاجات په ټیم کې مقصود دی د خلق د ترازی پوش د شرک ټاپې ملګوا دی کې تفصیل وی د ترازی د مستقل نه غني مرتبه د سبب کی غني د په مخ په وسیله د الله نه سوال کوي او قدوه مقتدا د علماء د اسلام دغه قدوه امام دی دغه کتاب ما درته دام ویلو چې دا دی د یو مشهور اعتراض جواب ورکړي چې انتخاب د دې فن علم کلام د کړي انتخاب د دې متن مخصوص دی ولې کړي داغي جواب ثابتای خو ما درته ویلو چې فضیلت د متن په اثبات د فضیلت د ماتن فضیلت د مصنف په اثبات د فضیلت د مصنف فضیلت د مؤلف په اثبات د فضیلت د مؤلف ثابتای بیانې دا متن مې ځکه خاص کو ماتن ډیر لوی سړیو امامو کنه جی همامو کنه جی قدوه د علماء اسلامو کنه جی نجم الملت و الدین کنه جی د ملت او د دین ستوره او ستوره عبارت کې حذف د مضاف هم چا ذکر کړي دي نجم اهل الملت و نجم اهل الدین نجم ستوره د اهل د دینو ستوره د اهل د ملتو علماء د استوري دینو څنګه چې صحابه مبارک راضي اصحابي کن نجومي فبأيهم اقتديت اهتديت دا سدام ستوره او د ملت او د دین د اهل عمرو خدل ترتمه د نبراس واقعي هم نقل کړو او کچا سره د عبد الله قنداری کتاب وی هغه دلته ذکر کړی دا الله دې کیسه ذکر کړی دا ومن غرائب ذهنه وفهمه انه دق باب زمخشري پیدام کا دام درته ما ویلو النصفي د ایران یو علاقه ده دلته اعلان دي لیکلیم دي نصف بلده من ترکستان دا د ترکستان یو علاقه ده د ایران په علاقو کې یو علاقه ده غي ته منسوب دي مذهبا د حنفي المذهب دي اعلى الله درجته في دار السلام الله دې درجه اوچته کی پاغه کور خپل کې چې کور د الله دی په سوره حشر کې راځي کنه هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس سلام المؤمن سلام دی الله دار السلام د الله کور اضافت د تماسویلو تشریفی دی تکریمی دی تفخیمی دی تعظیمی دی
چې د دې احترام کوه ګوره جنت نه د خدای کور دی یا سلام د سلامتی نه دی او دا سلامتی په جنت کې د سن اضافاتو نه وي التسوي لا غول فيها څنګه راځي د جنت شراب د چې اوس کل پاغي کې نشه مشه نشته لیونتوب پکې نشته جنتیانو ته ستړیواله نه راځي لغوب ورته نه راځي نصب او تعب ورته نه راځي نور شزونه نه د سلامتی کور دی کنه او پاغي کې سل درجه دي خدای دی ورته چته درجه وي د ورګ ټوله و یامین او یا دارالسلام دا چې دی و یو بل باندې پاغي کې سلامونه چي یا فرشتي ور باندې سلامونه چي یا سلام قول من رب الرحیم الله بدی باندې سلام چي تدیزی پوری ما در تویلو چې دا اسم د انش ویلی مو کنو ویلی او دینه بعد څه شروع شو خبر دین شروع شو یشتملو مشتملو دغه مختصر کتاب د عمر نصفی حنفی رحمه الله من هذا الفن د دې فن د مشتملو چې فن د علم کلام شریف دی على غرر الفرائد ودرر الفوائد پداسه مسائل باندې مشتملو یا مشتمل دی د دې فن پداسه مسائل باندې چاغه مسائل پشان د یکتا واضح مل غلر دی ودرر الفوائد او مشتمل دی پداسه مسائل باندې چاغه پشان د ډیرو غټو مل غلر دی په میلان د نفس کې لکه څنګه چې نفس میلان کوي یکتا هغه مل غلر وتا چې هغه منفرد په صدق خپل کې هغه ته نفس میلان کوي نو په دې کتاب کې داسې مسائل دي چې هغه پشان د یکتاو منفرد مل غلر دي او د غټو خپل واضح مل غلر دي داغه سره مشابه مسائل په دې کتاب شریف کې موجود دي لاندې ناقد سے وضاحت کړي فرائض جمع د فریدی او فریدا الدره الکبیره غاټ مل غلری توي چې دا منفردی وایا په خپل صدف کې په صدف خپل کې دا منفردی او بیا لیکلی چې اضافت د صفت د موصوف تا او غرر باندې در تبر لیکلی کتا کته غرر جمع د غری دا او دا واضح شتوي ستوي واضح شتوي الغرر جمع غرتنا وغرة كل شيء افضله غره د هر یو شی افضل دي شي ته غره وي هغه بیاس چې په جبهه د فرس کې د غسپینټا کې سپین تندي ولا اسني نو يعد من علامات البرکه دام د علاماتو د برکت نشمیرل شي دغه تخلق غره الفرس وي دا اسم بهتر سیخه او فواید و درر الفواید درر جمع د درر او درر ملغلر توینو هر چې فواید د جمع د فائدې او فائدہ ستوي ما یکسب من مال و علمنا هغه چې کسب کولی شي کمال او ک علمي دې ته فائدہ وي الګه پښتو باندې پوښولې کړه نو غرر الفوائد سمانا افادله هغه افضل مسلې هغه پکې باغی باندې مشتمل لري او اضافت د درر دی فواید او تا اضافت د مشبه به دی خپل مشبه تا دلته د هغه فواید او مسائل تشبیه ور کړي شوی د ملغلرو سره چې کم ملغلرو طرف ته د خلکو نفس میل او رغبت لري نو درر شو مشبه به شو
او فواید او مسائل دی کتاب مشبه شو نو درر راواغستو هغه مضاف کو فواید وتا نو لاکت لاندې وای چې دا د قبیله د اضافت د مشبه به د خپل مشبه تا مشتمل له دا کتاب د فن پاغخکارا واضحه مسائل باندې چې هغه پشان د یکتا ملغلرو دي او پاغه ملغلرو د فوایدو یعنی پاغه فوایدو او پاغه مسائلو چې هغه پشان د ملغلرو دي د غټو ملغلرو دي په خبره باندې پوښښ لیکنه فی ضمن فصولنا دا مشتمل دی په دغه مسائل باندې چې پشان د یکتا ملغلرو دي خو لیکن په ضمن د فصولو کې ضمن شی ستوي ضمن شی باطنه باطن دشي ضمن شی باطن شی په خبره باندې پوښ او دا فی ضمن جار مجرور دي استا و می حشیلی کلی دي او جار مجرور دي ته متعلق وي دا غواړي متعلق کله متعلق لفظا مذکور وي کله مقدر وي دي ځکه مذکور دي نو دا متعلق دي بغرر الفرائض ای التي اغه غرر فواید چې هغه په ضمن د الفاظ مفصلو کې دي چې هغه دال دی علیها په دی باندې نو دغه غرر فرائض چې کوم دي دا په ضمن د فصول کې دي فصول فصل جمع د فصل لا فصل ستوي هو الكلام التام الذي لا يتصل بما قبله وما بعده دا کلام تام ته وي چې متصل نوي نه د ما قبل سره نه د ما بعد سره یو سره متصل ني ما بعد د ما قبل نه جدا کوي او ما قبل د ما بعد نه جدا کوي حاجز بین الحکمین و بین الشیئین دغه تفصل وي نو هغه غرر فرائض هغه مسائل چې پشان د یکتامل غلرو دي هغه په ضمن د فصلونو کې د فصلونو کې هي للدین قواعد چې هغه د دین د پاره قواعد دي د دین د پاره سدي قواعد دي دا صفت شو د پاره د فصل هڅ فصلونه چې هغه د دین د پاره او د اسلام د پاره قواعد دي دغه په ضمن کې دغه مسائل راوړي دي چې هغه په شان د یکتامل غلرو دي خبره باندې پوښولې کنه او اصول نو د غرنګ د دین د پاره حیثیت د اصل لري اصول دي د دین د پاره واسنای نصوصنا او دغه غرر فرائض دغه مسائل چې پشان د یکتامل غلرو دي د وړي دي پاغمنز د نصوص کې د عطف دی په علازم نه باندې چې د وړي دي په ضمن د فصول کې او د وړي دي په اسنا د نصوص کې په خبره باندې پوښولې کړه او نصوص جمع د نص تا او نص په لغت کې اظهار ته وایي او په شریعت کې کلام الشارع ته وایي نو قران کریم تم شامل او حدیث پاک تم شامل نو د راوړي دی پاغه منځ د نصوص کې هي چې دغه نصوص د جمله صفت د نصوص دیخه هي لليقين جواهر وفصوص چې دغه نصوص د یقین د پاره جواهر جمع د جوهر خو منطقي جوهر نه یادې چې جوهر دی او عرض دی دغه نه یاد ملغلر یادې غمي یادې چې هغه د یقین د پاره ملغلر د وفصوص او غمی دی غمی تا خو بدار وړي دې کې بدن ډیره حشو او تطویل ډیر اتناب ډیر اطالت ډیر لوی تفصیل
دا بدن پکې واقع شوی لړل تپل بدی کړي مقصود بدی زمون نو ورک کړي وی نجی ما غایت من التنقیح دا حال شو د ضمیر د یشتملونا مشتمل دی ګوري دغه مختصر کتاب پاغا مسائل باندې چې پشان د یکتا ملغلرو دي په زمن د فصول کې چې هغه دین د پاره قواعد دی اصول دی او پاسناد نصوص کې چې یقین د پاره ملغلرو غمی دي خو په حال کون د دې کې چې سره د انتهایی تنقیح صفایه تنقیح اخراج المخ من جوف العظم رئیستل د نلی دی د منز دا ډوکینا نلی خلق سنډی کنه د پانچو نلی خلق سنډی دغه ته تنقیح وای او تنقیح د ونی سوی چاره ولور راوالو د ازغی مزغی ته اخوا کې دا د ونی تنقیح ده دلتم ګوره دا کتاب په دغه باندې مشتمل دی خو سره د انتهایی تنقیح او پاکي والتهذیب تهذیب اصلاح الشیء ته وي سره د کامل اصلاح ونهایت من حسن التنظیم والترتیب او په انتهایی د خسته تنظیم ترکیب او ترتیب ډیر په خطرې کې دا ما ذکر کړی دي فحاولت ان اشرحه شرحا يفصل مجملاته د غزینا غدرې خبره شروع شو بعدونه پس سو خبرې کوي ما در تصویر انتخاب د فن دی ولې کړي دي انتخاب د متن دی ولې کړي دي او خصوصیات عائشہ بس هغه بدر ذکر کوي نو مسابه سبات فراتو شوي او نیم الوکیل باندې به ودرو نو اعلم نو ان شاء الله بل ورځ بیا سبق شروع کو چې احکام شرعیه بازی غدي چې هغه تعلق په کیفیت د عمل نسی او هغه فرعي او عملیه ورته وي بازی په اعتقاد نسی او اصلي او اعتقاديه ورته وي او ها نو بیا علم کلام ته علم کلام